بگیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم مینوالو زم چې راځي فامیل چې خل او تاسو ګورئ ملکان ټی وی مینوالو نن به تاسو ته د خپل علاقې د یونه کونسل بشګرام او چې کوم سره نیم یونه مدن تشته هغه لا خبر د خیمه هغه رول بدر د خیمه په کوم رول باندې چې تقریبا 3 سر خلق کلیئر شي او په دې باندې سیمټ واچي یا په تارکول کې برای ولو کې
نو د دې علاقې د خپل به نور هم سیوا شي او خلک به نور دې ته متوجه شو راځي به جی مرګرو منګه د ټراوټ پارک ته کومټل او ټراوټ فش فارم چې د سرکاري کمیټري دا اغه ته راورسېدو اوس په تاسو کټه کوو تاسو باندې به د ټراوټ پارک سیل کوم یو ګاډی روان دی مرګر روان دی د په دوران روډ باندې راغی بل و تاسو اړودی نه چې انتهایی خطرناک دی خراب دی او ډېر زیاتې مسلې دي پکې موږ سره راځي تاسو باندې به د ټراوټ پارک هچري سیل کوو راځي بل مرګره موږ سره ولاړل د دوینه په تاسو کو کوم خلکو چې تاسو واوري دا مخکي بزو نور به موږ خلکو نه تاسو نه کو تاسو په دغه حالت کې دا د ځکه نه تاسو کوم ضرر د نورو سره بسم الله الرحمن الرحیم مشکور یم تاسو د کیمرا ته د ډیرو خو دا نشه او میاشه را پتا دی چې کا پراجیک کې دا تر دا وو کې د موږ شي دا موږ شو کندرم لګی درو زم مرګري د په خو کندر دا وو په دغه باندې شه بیا میاشه را پتا دی لګی او دا تندر کینسر کو شپای زمانہ علاقہ پس ماندنا او مالا دا تکے کا پراجی کی تیرہ کرے نوٹ ہوئی مجرالا سے پیدیا سروے اوپرا او چی تیرہ کرے نوٹ سروے کلا اوپرا ملس کی نمکرے روز منظور کرے دے او دری کی نمکرے دے کٹ کو انشاءاللہ اس پر زرد زرد بھائی تندر کی گی او کار بھائی شروع ہوگی انشاءاللہ دا ہمسرا دا چکم منسرا اوٹل دے منگا کم اوٹل مخیتا ولاڈیو د دې اونر چې کوم دی د دې مالک چې کوم دی هغه موږ سره موجود دی او د دې خپل مخه ته یو غند غټه کنده ده پټي دي چکړې دي دې په کې دا چې ښکارې لکه دا چې تالابي یا د میانو لپاره یو ډبي نو د دې نه به تاسو کوم چې را د دې روډ نه د دې خټو نه د دې غن نه تاسو ته سم مسله ده استاد په نظر کې چې څنګه غلی چې راځي چې یا زنانه ته سپینګری ته منګوزار ته سم مسله ده خټو نه کې شي نه جی دا ته کې منګوزار خو یو ټول پاغه دا گاڑی والے جامی والے ساکی خو زنانو ته ډېر غټ تکلیف دي زنانه زی دا فلټر والا برستلی ونه یو بورخه کې زنانه روانه وغټو غریب دا منډه والے شروع کړي واخټو ټول ساکوا ساهر کې سیدې هغه سکول واړه زی دا گاڑی والا پسپټ کې زی گاڑی والا پسپټ کې زی نو ما شومان د سکول جامې صفا جامې د ټول جامې جو ساکي هغه باندې زیات سخت تکلیف ته دي څوک نشته او ښه بو ته مر روان دي سم د مانو ډنډ دي جوړ شي موږ اوریدل چې جے کے پروجیکټ چې کوم دی هغه په دې باندې کار کوي او د دې چرته منځوري شي د یو پیر 7 کیلومتر شي وو بیا په دې یو پس کار وکړي او ان دې سره په کار کوي نو بیا 10 کیلومتر ته وړي دا او کار به سره وایي چې کار دې سره وي په څه وایي چې دا موږ خدای یو څه کوم شو دا موږ نو وایو چې هغه دې چې کاه ته په جاپان ولا هغه دا چې اجنډا شي وایي ګډر خو چې شه وې د دې د نورو د دې زمونږ وزیراله سیاسي کمال کې د غړ غړونو غړي علاقې ته ورونه لاړو دا یو کمرشل روډ دی ورته سیلانی د تمخه ته پارکونه لري ډراو د چړې دا د شي ګراف غټ ټولو غټه درې دی لکه پوران ام ان اس اف ته لکه دینه ډاکټر صاحب کامیاب شوه دی ګنا ډیر غټ اور پروت ته لکه دا دا لاوالي سره ورته لکه درې سو ټاپو پرسانه حال ته پوس والے سو نشه دی علاوه کې د موږ ام پی ام د دې وخت د دې پی ټی آی نه راشه یو مقاومه صبح کې صبح حکومت ته وفاقي حکومت ته ولکه ته پوس سو نشه دی پبارکه چې کم تاثیراتو د خلکو سره کوم من خبرې وکړې دا غي منګوي جېټو کو متعلقه ام پی اي پی کی 2 میا شرافت علي مون سره ولړل دا غوینه به تاسو کو چې د چي لوډ او د بډالې په پول پبارکه دوی پوره کار کړل اوس په ناظرینو ته خایو جو دوی سره کار کړل دوی په خپل باندې د وزارت بسم الله الرحمن الرحیم چیر شنکو بي شګرام روډ زم ما د چي کلم پی شو دا غي د ټولو ناولنې ترجیح چې زمونږ دا اغا شنکو بي شګرام روډ ما خپل خواهش دا چې د کم خپ پروجیکټ یو کم په خطرې قدر ورو جوړیږي دغه ته دینه مخ کې او پیر نیم جوړ شو مو خو هغه څه سیلاب خراب کو چې لږ وخت تیر شو هغه خراب کو نو مې چې څونه خ جوړې دي شي چې هغه جوړ شي دا هغه د پاره تاسو په جنې د ټولو چوک چګوري یا وای په تب په ته ومي چې جې کا یو پروجیکټ چې هغه ډېر بهترین کار کې او ډېر په ښه شان باندې اغه دا کارونه سره ترته شي موږ جی اغه کې دا روډ ورکړې ده چې اغه ول موږ 13 کیلومتر ورکړو او چونکی ډېرې پوري دا
دا غوی په معیار باندې پورو 20 ګرام ډېرې پورې او دا غې نه مخکې 3 کیلومتره د جیکا پروجیکټ معیار چې باغې نه پورو نو 3.5 کیلومتره روډ دا په جیکا پروجیکټ منزور دی او تاسو ته پته لري چې اوس خو دلته کې موسم لږ خراب دی او دا دی او دا غېغه پیپر ورک او دا لږ واقعې لګلین تھی لګوږي نو هغه باندې لږ ټایم زمونږ ورسید خو مونږ په خپل سوچ چې کوم خپل پروجیکټ چې هغه لري د غرور ورکو نام مونږ ورکړې ده کار شوی دی 180 میټر وګت د باډالې پل له چې په هغه باندې تقریبا 30 کروڑ روپے خرچ ده صرف د باډالې په پل باندې دا به 180 میټر دی مونږه دا قوم د پاره لګرا کمال غوښتې ده چونکه الته کې د خلکو زمکې دي چې دا دونه دي بالکل نو مونږ وی چې دا پل لګ کم هم شي چې دا لاندې دا پر دې چې دا دونه چې دي غریب خلکو دا دي چې دا پام شي ان شاء الله غلې وته بندوبست کو واغه دې کواله وی چې مونږ کم نشو کولای 180 متر وګت بکاو چې ټولمري دا مسله ختم شي د دې خو د چیل د روډ نه تر هغه د باډالې د کلی پورې کم کله چې دی او منځ چې دی دا غي پورې به دا پل جوړیږي 180 متر ان شاء الله تعالی کار کله وخت والی خو هغه کار بکیږي ان شاء الله تعالی د خدای پر رحم چې هغه به دلته کې یو ریکارډ کاری د بشیګرام روډ او د باډالې پل چې خلک به تماشو ته راځي او د ټورست لپاره به د ټوریزم لپاره به یو بهترین نمونه ان شاء الله ډیر مورکس چې کوم دی میا شرافت علي هغه د ملکن ټي وي سره مینوالو سره خبرې وکړي کم تاثرات چې د خلکو وای چې راشته نشته شوه دی نشته نه دی شوه چا بسوي چا بسوي نه نه خبره کنفرم شو د چیل بشیګرام بډالې شورکټ بانګیش کونډي او دغه عوام لا زو د خپل طرف نه د ملکن ټي وي طرف نه مبارکي ورکوم چې را کم پسماندا علاقه ده د اغه ټول دارو مدار په چیل بشیګرام روډ باندې دی نو الحمدلله مینوالو تاسو ته مبارک شي چې چیل روډ بشیګرام روډ چې کم دی چې پوره یونین کونسل له پاغه باندې تقریبا 33000 آبادی ده دغه روډ جے کے پروجیکټ چې کم مشهور پروجیکټ ده د اوریجنل کار ده دا غي سپرد کړی ده زه شیر علي خان بشری خیل درنه د بل پروګرامو پورې اجازه غواړم خا د آباد درگئی یو معیاری تعلیمی ادارہ د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصی انتظام اعلی تعلیم یافتہ ٹیچنگ سٹاف قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام د نرسری نا تر نهم کلاسه پوری داخلی شروع دی هیلی پبلک اسکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی رابطہ نمبر 03348 44 78 28